دی طالبانو لخوا ډیر خو او زبردست اقدام له زورواکو یې سلګونه میلیونه پورونه په زور واخیست. دا چې څنګه نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. تیر شل کاله چې د پخواني حکومت لوړ پوړي مشران، تشپنون، سیاسون او جهادي مشران چې هره میاشت به یې د لکونو افغانیو برېښنا مصرفوله، خو کله به چې بل ورباندې راغی نو حکومت ته به یې له سپارلو ډډه کوله، او که د برېښنا شرکت کوم چارواکي به ورڅخه د بل ورکولو غوښتنه کوله نو هغه به یې وهه ډبوه. خو د طالبانو راتګ سره دا زورواکي هم ختمه شوه. د افغانستان برېښنا شرکت وایي له زورواکو یې 113 میلیونه افغانۍ پورونه راټول کړي. د افغانستان برېښنا شرکت د خپلې کلني رپورټ وړاندې کولو پر مهال ویلي چې د طالبانو حکومت د رئیس الوزرا لخوا د ټاکل شوي ځانګړي کمیسیون له لارې یې د برېښنا لګښت دغه پورونه له زورواکو او سیاستوالو څخه اخیستي دي. د افغانستان برېښنا شرکت سرپرست مولوي عبدالرحمن رحماني کابل کې خبري ناستې ته د شرکت د کلني رپورټ وړاندې کولو پر مهال دا هم وویل چې له دولتي ادارو یې هم 3.5 میلیارد افغانۍ پورونه راټول کړي دي. د زورواکو دولتي ادارو لخوا د افغانستان برېښنا شرکت ته د برېښنا د بلونو د نه ورکولو ستونزه له پخوا وه، او دغه شرکت د بیا بیا خبرداریو سره سره په راټولولو نه توانېدلی. افغانستان دا مهال د برېښنا ډېرې اړتیاوې د یادو ګاونډیو هېوادونو په وارداتي برېښنا پوره کوي، چې کله ناکله د ځینو مسایلو له امله پر افغانستان د برېښنا پرچاوي هم راځي. د افغانستان برېښنا شرکت وایي چې په کور دننه له خپلو سرچینو د برېښنا تولید پراخ امکانات لري، چې دوی ترې د ګټې اخیستنې لپاره ورته 15 کلن پلان هم جوړ کړی دی. د افغانستان برېښنا شرکت اجرایوي رئیس انجینر صفي الله احمدزی وایي د باوري او دایمي برېښنا د تامین لپاره دغه 15 کلن ستراتیژیک پلان له مخې به 110 میګاواټه سولري او بادي برېښنا تولید شي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.